बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। डियर स्टूडेंट, ज यो नवे टेबल छे दे नागा क्रिएट कवल वाडम लका स्पर्स करे जब लार्ड सम फाइल बान ब क्लिक कम हल तप दे ब्लैंक पेज बान ब डबल क्लिक कर म सर बदलता यो टेबल छे दे वरास का जो शी बे ब पति बान ज क्लिक कम और बदलता ज यो नवे टेबल जोड़ा वल वाडम एडमिशन एडमिशन द पार दा ब ज ओके कम लका स्पर्स करे दे कि मा वर्क टीचर म सर नेम दे نیم به زما سره په چی شي کې په ټیکس کې وای را سره بیا پسې اور کوم چېرې زما سره دویم چې دی نو هغه زما سره فادر نیم دی هغه هم زما سره په ټیکس کې دریم نمبر پسې ما اور کوم چېرې پروګرام پروګرام به هم زما سره په چی شي کې په ټیکس کې دریم نمبر کې ما ویل چې را زما سره فین فین ویل چې دا زما سره په نمبر کې بیا مې بل ویل چې را ایڈمیشن فی ایڈمیشن فی نو دا هم زما سره په چی شي کې په نمبر کې دغه نه علاوه بل ما وویل چې زما سره په دې کې ایڈرس شي ایڈرس به هم زما سره په ټیکس کې شي دغه نه علاوه بل دی زما سره فوټو نو فوټو چې دی نو هغه به زما سره په چی شي کې به زما سره په اٹیچمنټ کې دی باندې به زه اٹیچمنټ کلک کړم دغه نه علاوه بل ما وویل چې زما سره په دې کې د اٹیچمنټ نه علاوه موبایل نمبر هم پکې زما سره پکې دا به زما سره په چی شي کې دا مې ویل چې زما سره په ټیکس کې دغه نه علاوه ما وویل چې زما سره په دې کې بل چی شي ایمیل نو ایمیل چې دی نه زما سره هایپر لینک چې کله ما دا کلیک وکړم دا به زه په دې باندې کلیک وکړم دا به زه چی شي کوم سیو چې کله ما دا سیو کوم په دې ځګنی کې زه انټری کول غواړم لکه ډیزاین ویو ته لاړم ساری په دې ځګنی کې ما وویل چې زما سره ولنې نو چې دی نه زما سره کاشف لار نومی خان پروګرام چې دی نه ما وویل چې دا زما سره په ڈی آئی ٹی کی دغه کوي کسی چې دی نه هغه زما سره 100 دی 1000 دی سوری او دا زما سره 1500 شو ایڈرس مې وویل چې دا زما سره شي باجوړ اوس د دې ته څه انټری ډیټا انټری کول غواړي منیج ډیټا رایټ کلیک وو کې ایډ ویکلی اوس د دې په څه شي ته ایډ کول غواړي لکه سپارس کړی تیو چې ستاسو سره تصویر موجود دی نو تصویر ته هم په دې کې لګولی شي دا به ته څه شی کې دا به اوکے کې بیا دې باندې کلیک وکړه دلته ورکړه د موبایل نمبر لکه سپرس کړی دا زما سره د موبایل نمبر او دا زما سره ایمیل ای بی سی ایټ د ریټ آف جی میل ډاټ کام علاوه چې کله ما دا کلیک وکړه دا انټرین زما سره شیشه کړې وشوې چې کله ستا سره دا انټرین وشوې او تاسو چې راځو د دې فارم جوړول غواړم لکه اوس په دې باندې ما ډایرکټ کلیک وکړ زما سره دا فارم چې لنه غیر سره دلته جوړ شو خو په تاسو خیال وکړئ چې کله زما سره فارم جوړ شو نو دا زه سیو کول غواړم د ایډمیشن فارم نوم به ولا ورکم او دا به اوکے کړم اوس چې کله زه په دې باندې رایټ کلیک وکړم نو لاړ بشم ډیزاین ته اوس کو زه دا یو ورکوټه کول غواړم نو ټوټلی زما سره کوټه کیږي سوچم دی ورته یو یو زما سره نو ورکوټه کیږي په هر حال زه بس چلو کوم په دې ځګنی باندې به کلیک وکړم او دا به ټوټل ای ټو زیډ څه شی کوم ډیلیټ وکړم اوس په دې ځګنی کې لیکل چې ایډ ایگزیسټنت فیل په دې باندې به تاسو شی وکړئ کلیک وکړئ دا کای دی خو الریډی زما سره راسته دا نیم باندې به ډبل کلیک وکړئ په دې باندې پروګرام او بیا په سی فی بیا دا شو یا ایډرس شو په ایډرس په سیل موبایل نمبر د ایمیل او په اخیره کې زموږ ویل چې زموږ سره شیشه فوټوز اوس شکل ته په دې باندې کلیک وکړئ نو دې ته به ته یو دغه چې دی نو هغه به ته پکس کلیک او سپرس کړئ دا دلته رالی یعنی هغه ډیفرنټ په تا باندې کوي چې ته کوم ځګنی ته هغه وړل غواړې په هغه ځای باندې هغه خود به خود څه شی کیږي ایډجسټ کیږي یعنی دا ته ما یو ټارګیټ کې خصوص یې زه به دا ټول دغه چې دی دا به زه په دې لاین باندې راولم دغه نه علاوه دا یې زموږ سره شیشه شو موبایل نمبر شو او دا یې زموږ سره شیشه شو دا یې زموږ سره ایمیل شو او په اخیره کې مې ویل چې دا د دې ځګن نه روښت کو دا ځل تر راوړم دا فوټو چې دی نه ساری دا دل تر راوړه دا فوټو چې کم ځای دی نه هغه شیشه کا یا دا تی چشه که دا تی ڈیلیٹ که فوٹو دل تراؤنا دا لگ چشه که غاٹ که اوز گورا دا نیم دا پارا چی کم زیده نو دا لغاٹ پا کار دی دام لغاٹ پا کار دی پروگرام اور کوٹه فیم اور کوٹه ایڈمیشن فیم اور کوٹه ایڈرس چی دی ناغا ام غاٹ کول پا کار دی موبایل نمبر ام پسی لغاٹ کول پا کار دی
او ایمیل ایڈریس ما ویل چې را نو سره د دې ځګنی پورې ایمیل ایڈریس څه شی دی کافی دی ورته تاسو ما په خپل څه شی خود می ډیزاین چې کله زه دا رن کما نو اتوماتیکلی دا زما سره څه شی جوړ شو یو فارم را سره جوړ شو خو د دې نه علاوه ته ویل چې زه په دې ایډمیشن فارم کې یو داسې چیز ایډ کول غواړم چې لکه اوس دې ځګنی کې ما کوم فی او ایډمیشن فی ورکلې دی چیر دا فی او ایڈمیشن فی کی زه کله انٹری کوم نو زما سره دی هغه چی شی کیږي ټوټل کیږي نو زه به راشم دلته او په دې ځګنی کې به یو ټیبل چې دی نو هغه به شی شی کوم هغه به کریئیټ کوم چې ما کله کریئیټ کوم نو دې ځګنی کې ته زی لیکم چې دا زما سره شی شی شو ټوټل شو ټوټل بیا په دې ځګنی کې وایم چې زما سره ایکول ټو سم چھوٹا بریکٹ شروع بیا بڑا بریکٹ ساری بڑا بریکٹ او بیا مینس کی ولیکم چی فی بے بڑا بریکٹ بن او چھوٹا بریکٹ بن او بیا چشی انٹر اس گورا دا ز چشی کوم دا ز رن کوم چکل ما رن کو نو ستاس دی زگن کی خیال کوی زما سره بس چشی کی دا فی چی دی چکل ز پی انٹر کوم زما سره به خود به خود چشی کیگی په دې ځګن کې دا ټوټل چې دی نو دا به زما سره یو قسم لا راځي لکه نیکسټ ریکارډ ته زم نو په دې ځګن کې ما ویل چې زما سره دا قسم نوم چشی شو سوهیل شو د پلان نوم یې خان شو پروګرام ویل چې دا ډی ای ټی کې د ایډمیشن کول غواړي فی چې دا نو دلته مې ویل چې زما سره 2000 دا دا نور لا 1000 پلان ایډریس چې دی نو ما ویل کوم چې زما سره پاجا ول دی موبایل نمبر یې زما سره دا دی او ایمیل یې زما سره شیشه دی دا دی یوازې زما سره شیشه شو هغه ایمیل ایډریس شو او چې زه څنګه نیکسټ ریکارډ ته لاړ شم نو دا به د زر په ځای باندې زموږ سره 3000 شي خیال ته کوي مردا زموږ سره شیشې شو 3000 شو نو دا زموږ سره شیشې شو هغه د پارم هغه خصوصیات شو سپوري باندې ته تصویر اټ کول غواړي یا دې ریکارډ ته بیرته راتلل غواړي تیوي چې ردی باندې تصویر ولګوم نو په دې باندې کلیک وکا بیا په اډ باندې کلیک وکا او بیا لکه سپارس کړی دا ما یو تصویر دی دا مې راوچت کړه مې شیشې کو اډ وکړه نو ګوره سپدې ځګنی باندې شیشې شو هغه تصویر ولګیدو نو دا زمونږ سره چی شی شو هغه د کریئیټ ټیبل جوړولو هغه طریقه شولا یا تیوه چیرې ز اگزیسټینګ ټیبل جوړول غواړم چې زما سره کوم ټیبل د خپل مرزي مطابق ز جوړ کوم چې کوم پیډ پکې پکې دی هغه پیډ ز ورکوټي یا غټ کوم سایز ولې څومره ورکول غواړي هغه عمره ته دا کولای شي نو دا زمونږ سره چی شی شو دا زمونږ سره کریئیټ کې هغه ټیبل او د پام د جوړولو او کمپلیټ طریقه شو ان شاء الله په نیکست کلاس کې به من کوئری او رپورت چې دا خبرې ډیټیل باندې ډیسکس کوو نو نه ورځې لپاره به دا کار کافی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.